سرسائی متعلق دا مسئلہ لگا واضح کو زکہ چی دے کہ لگ اختلاف دے خلقوں وائی سو کوئی چی درے سوا دا سو کوئی دو سوا دا سو کوئی دو نیم سوا دا نو دے کہ دا علماء گناہ نشتا علماء ما بدنام ہوئے وی علماء پا یو نو ادریگی سو کوئی چی دمرا دا دمرا دا دا منگ پا یو سکن ادریگو چال تریٹ پا یو نو ادریگی ما یو پیرا دا سرسائی حسابو کونو دا غنم ساٹا پا لزر آوا نو ما حسابو کون نو سرسائی مثال یاد اکڑلا پا لوڈ سپیکر ملانو ویڈی خو کسانو تمویویلا نو چی بیا می تپوس کونو غنم ساڑی دست تلیو نو چی بیا سورازی تیرشوی نو گیار ترسی دلیو نو چی بلون می حسابو کون گیار آزار چار سو نو پا غیم حسابو کون نو چی پرون خو تپوس کونو بار آزار دی دا غنم پزین و دریگی سرسایه چه دا خطکا پکا دو کلو غنم پوکم دو کلو غنم احتیاطن دو کلو غنم دا دا یوتن سرسایه دا پوکم دو کلو غنم احتیاطن دو کلو غنم بس زان لده ریٹ معلومات کوئی چه کو کلو پا سو جو دو سو روپای سرسایه شولا نو پا 12,000 روپے نن سبا سٹا دا نو پا دی حساب چی پی مونگ حسابو کو نو 120 روپے یو کلو رازی نو 2 کلو سرسایا دا نو 240 روپے نن سبا دا یو تن سرسایا دا تاسو احتیاطاً 250 ورکے حساب بین برابر رازی لگے فائدہ بندی غریبانانو تو ورسی خیر دے کوئی 100 روپے سیوا لاڑلے مخ کے خدا سرسائی لگی کمی کمی بوی زمونگ یو ملگرے دے گپی دے پلتے ٹریپونو کو ویری سرسائی بسی چل کو خواتی پی الحال دے خلقو تا سو سو یادو چی مونگا بکی خوش ہوئی بیا بروز تو نور گورو مور دے لگے خدا بل زیتا پوزو کی تا ور تا سو یاد کردی بل ور تا 50 یاد کردی تا تا بوچی دا سو دی پا کم دلیل ہوئی بیا بس دلیل ورکے باہر صورت 240 روپے د نن د ور سرسایا دا احتیاطاً 250 د یو تن سرسایا دا تاسو به اخبار کلی دی سوک په وی 300 دا پدې م پریشان کېږي د علاقې د ریټونو پاره کې بعضی بازارونه الته غنم نه رایج الته وړه رایجی نو الته علما د وړو حسابو کې او باب علا علاقه کی خپل دغه معتبر دی نو بونیر خ زمیدار علاقه ده او خ غنم پکی کیگی نو چی دا غنم او په حساب سرسایا نن سبا 240 احتیاطاً 250 روپے د نن نه پی شورو کوی ور کوی که چا چا ته 220 یاد کړي نو دی کې داغه گناه نه وګوره بعضې علماو به خپلو مقتدیانو ته 220 یادی کړي او دا پتی رجومه 220 وی هغه وخت کې لاریټ کمو نو دی کې داغی قصور نشته جګړې به سره نه کوي نو نن سبا سر سایه دغه ده بل په یو مسله ځان پوه کې دا سړی وی چې دا سر سایه په هر چا واجب ده نو بعضی غریب سړی او د سر سایه په فکر کې چې لسته نه نو د 2 تنو 500 شولا او بیا د 2 تنو 500 شولا نو دا خو ځان نه پوره پیسې رغیږي سرسایه گوره پا مالدار سڑی ده پا غریب سڑی سرسایه نه ده واجب که سڑی ورکی نو خ خبره ده مونگه نه منکو خو گوره پا غریب سڑی سرسایه واجب ده او پا مالدار پا غریب نه ده واجب او پا مالدار واجب ده مالدار چاته وی او غریب چاته وی چه 1 کروڑ روپے یه ده با مالداری نه ده شریعت مالدار اغته وی چې دا هغه سره 52.5 تولی سپین زری دا د شریعت مالدار دی دته شریعت مالدار وی چې دا ورسره نه دی غریب دی دا هغې حساب مې د لم وکړو تاسو غوایې علما ځان له بېغمه ناست یو مونږ ټوله ورځ تاسو د کله د زرګر نمبر یې پیدا کوو کله یو ته ټلیفون کوو هغه حساب مې د لوکو د 52.5 تولو نو 112,000 روپے راځي ځکه سره زر ګران سپین زر ګران شوي دي 2100 باندې څه د پاسه توله ده لاول نصاب 60,000 و په 60,000 به سړی مالدارېدو نن سبا د سرو زرو د سپینو زرو فی الحال نرح یادوم که بیا وروستو وختو نو ماته به څه نه وایې ګورې فی الحال 112,000 روپے
یو لاک دول زر روپے چی دا دا چا سر وی دا تا شریعت مالدار ہوئی دا او سر نغ دی دی یہی دکان دے دی ترسی یہی دا چا تا قرض دی نو چی دا ور سر وی نو دے مالدار دے پا دا سرسائے واجب دا او چی دا ور سر نئی دا تا شریعت غریب ہوئی پا دا باندے سرسائے واجب نا نو ماخام لو سر زر روپے نہیں ہوئی سرسائے لپیسی گورم پتا خو نا دا واجب سرسائے چی ایک لاکھ بارہ ہزار روپے نصاب دے پدی سڑے مالداری گی نو چی دا دا چا سرائی اغب سرسائے ورکی او چی دا دا چا سرائی نو پا اغب اندی بیا سرسائے واجب ندا اغب دا شریعت پا استیلاح